او نن دا غي کمرې ته ملګری ډوله جوړي خاندار اوس ما بس ډوله جوړي سیاست خان سره یار بس ډوله بوله جوړو هدا گرم ما دې السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ویلکم بیک ٹو انذر بلاگ فرسٹ اف آل تاسو ټول ته ونیول کی ویلکم کوم امید کوم چې خوای خوای داسې خبره ده چې زمونږ د یو کزن واده دی نورادی خان او نن دا غي کمرې ر به ملګری ډولې جوړی نو لګ به پکې زکو ملازمین اوس په زو دای کمرې ته خو خپل ډولې و جوړو او ان شاء الله دا واده ویلاګي به مرزي نو زو ملګری انتظار کوي زم تاسو ته بخای ډې خپل ولګ د موږ سامان دره سامان نه بس سامان را لے بس خاندار اس پر بس ڈولے جوڑے سیاست خان سے یار بس ڈولے بولے جوڑا وہ ادھا گرم ہو جائے سامان را لے بس سبا سا سوے دارو څنګه ماته ستوي چې زمدا کزن واده دي نو را دي ثنا باسم را سره نو ملګرین دي او دا غي اوس ګوم کرا لګي نو ټول ټول ما سره کې ده یار زمونږ کزن واده دي او دا څنګه غي پروم کې ناشي او ډوړې پروګرام سٹارټ ته اسد تیرې راغلي سیاست تیرې راغلي چې زماره ماما جوړه ده نور دي خان دا ویستې ده دې ورور واده ده او سديستې سرمان دا ویستې ستا ورور واده ده سوي هڅه ګولې موږ جوړو بس جوړه کوي ځای نه خخه بنا دي او سديستې څه فکر دي بل خپل خپل لاس کې ده پر خپل ورګه لاس کې ده بدرګي والا مدرګي نڅاوکي ورته پسړ کې د نیک مرغ ژوند واوکي ورته پسړ کې د نیک مرغ ژوند واوکي ابس دا زموږ د ماما زويره نور دي خان او د دې واده د سچ په تاسو کې چې ډولې جوړو نو چې دا راځه وې یار نور دي واده د ملګری ډولې جوړه یار سره خیال لې بس واده زلمه ناشته ډولې مورې روانه زموږ خېتې ناو کے رازی پتہ دم رو رو
اتن کلش پا د خوشالو د شاډو لور تواچوي گرم کای اتن کلش پا د خوشالو د شاډو لور تواچوي د واد شپان د خوشالو دا د واد شپان د خوشالو دا بهر جری تر با پیان راغلی دینا بس بس تم ڈولے جوڑک لا آوڑی رکھوی ڈولے کا لذیتا اس تخیمہ موس روس څنګه تاسو وکتل زموږ د ماما د زوی کومه نورادي د واده کومه کمره چې هغې د ملګرو ډولې جوړه کړله او ډېر ښکلې ډولې راغله اوس د روټۍ پروګرام دی روټۍ خورو زموږ سره اوسې زموږ سره ملګري راسره دي او بکره څه یاره ډولۍ څنګه راغله ډولۍ خو ماشاءالله ډېره ښایسته راغله او خدای دې بس قبوله کړي رومان څنګه ډولۍ ښه وه یاره ډولۍ ډېره مزیدار راغله او ډېره مزه کوي په کمره کې ترالو څنګه چې تاسو ویل کو ته زمونږ د ماما د زوی واده دی د نورادی خان هغه ملګری تولو او د کمرې ډولې هم جوړ کړل ډېر ښکلی ډولې راله او تاسو ویل کو ته ان شاء الله دا کوم د واده ورځ چې دا به کوم روټي ورکې دا هغه لاګي بم راځي د خیر ان شاء الله دا ولګ د دې ځګه پر امید کوم که تاسو واشه لایک کمنټ سبسکرایب لازمی کوي او د نیکسټ بلاګ د فره حریص خان لا اجازه